زدا ویل غوړن چې بجلی خواسم دا ووري تاسو ټول وینو مونږ بوره ډیر زیات مړشول دویمه خبره دا چې زله خبر يم گیس غوړم جی او په بری اکثریت غوړم امرونه ټوکی بنه کې مونږ سره ونه سره دا انګړي دنګړي ولیو چې ته وای چې خبر رات شو او گیس بنه راکاوي گیس بیره لراکه کارک لا ورکړای مردان لا ورکړای په خبر چرته دی لا ورکړای زله خبر لا به يم راکه او کانی راکاوي بیا نه يم زام بیا زام نه جی مشرا یو خبره غواړم نن شته شو لیار باندې کړي د بجلی په حق له بجلی په حق له ویل غوړي شو د بجلی په حق له دا چې دا زیش به تو کول یم خدا بجلی مونږ له د غوړه نه کړه کله ګنټه کله نیمه کله تاندر ول ودلې کله سه گیس جی د غي یو شای بل شای ډوال وې د جی زکه چې په یوه ډوا کې یی سیمټ نشته خوړې ورا چالي ان دا چا کاګه ولوړه دا ډوا وګوره تویر شا دا پیر ډوا وګوره دا کاګه ولوړه دا کې سره سیمټ شته نه ټول ملک غال دی.